Kesi mana ambil? Tadi cikgu apa? Kiri ni ada. Oh, ini dia kan dari handa nak tu ucur ni kerum ucur ni. Nek tu tu. Macam tu bala tu leh. Macam tu karpa sih betul leh. Kira dah azrul mizar bani me di khafashi poshe kan. Mira Khan zaman zaman di kerja kan. Or cakuli cikam dia kan asta dubul pasan dah zoni cikam yang khawri dia. हम दार जेत तनखा पचूरन कम और अरे वादो पत्ता मत्ता में दारे ताने लाडू जोड़ को हाँ वापी खैर नस्तर वाले पहले खैर मगुदा खैर इश्क़ चिंगे लाडू खैर देखा अलग रिश्ता लेकिन अगर किधर अलग का दबना खरी अगर रिपा माना खरी दमा खेले जोड़ मर्शों वो जमुन में तुमर खा किस्मत चाहता दे दार बार पागल मने सो श्रेक हो गई नयार बार मलता ना दक्कली ना बार तले दे खा दक्कली ना बार तले मरे दक्कली ना तख्ते दले दे कोई शिकना दल तक वो दीरे डाके छुटोले कना उस पागल दास कले गुरी दास कले चाहे ते खले कम दीरी और दीरे हम लोगे नयार कराचे ला और तो सेल द पार तो प्रेड करे तो कोई पेंजर दब करे तो के मामा सब देखे गुरा तो के न कोम मासर खोल द खोले नम करे गम दे वो जी वो नहीं वो समझे दुकानों पास करे दुकानों पास बना शे पैसे बोगटे वो रे मित्र सबको चिकन द शागर्दानु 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 चिकन द दुकानों को लोकली दखल को ले लाजू लगे और पैसे गटी यार तो दा खबर अप्रेड दा चरता खान तो दिवा है चिनो करी अलग बुरी नो करी बता चलो कर बस खुद मार कर देगा ना तो कल राशि करना ताल तराश बस राशि तो लगभग खेर हो दे बखेर अच्छा बोलिए दे खेर बखेर यार करना चलो राशि करना चल तीस साल कर देगा ना तो पति बिल्कुल सब देख से दा तो खोपा खेर कर तीस साल की ताब दे तेरा नंसा पदा से बेरोजगार कौन ولی خودر مشهور خان دی مالا میرا خان دکار سره نده خبر از امون دن را خان کوا چی تولی صاحب کتابی را خانه دی تیره مونگا سکو خان ورطبو وی دنو کرینو که ویقل خبا خزنی نو آنا نها تو تو آیا خسو چی خپل کرخزنی چی خلاصو لیو بل نو کری سو دی پس تش دغنی میده او خوب وی ورده کنا آو تو ورشا ورشا خورا ناس برو جانا خورا نمیرا خان ننگر دی جاری دی آره کنا یارا خان خود دی تو گولا دی کور کلی دی وینو کا چی پا دی ترکاره که خلو گوریا چی تو ما تا پریس خونه دی اے بے بابو خان نمائی کنا گولا دیر گوڑ خورا کدی شل مرزولو تی ولا ریگی یانگا دیر خو پیدا کنا کا لگم پکی نی کنا نو ناس برو جانا لاری مست پی مست آره کنا شدانا رو گوری پا دی ترکاره که پا دی تنخواه که پا دی نوکره که دی ما تا ویچی مشوی اور واہ دا داختر جامعی تا تا ننا پورا کس دنی در طرح بدلے کتا جامعی بلکار لبلا اختر لبلا جوڑا تا نشم جوڑ رہے بورے خان تولو خلق ورہ پوری خاندر میں بدک کئی کیا و جوڑا ہے دا زانم شرمی و مام شرمی خوبا پیدا کنا خو پینزو روپے میاشتا کنا تابی کمی نرد ور کری خو کشتو نیدی کنا خو دے خبر چکل بخلاتی گی یرا ویم چیز اپنی لگمات کم بیا پماتا خلاب باس کواری من تانے خانوی او بیا پماتا نوی خبر کیا ہو کنا میں پدی تنخواہ کے تم دا کگی خبر کولے سم خان کو خپتی کو خوشا دی او ہو تا دا سن سمے جوڑ گیا تا ولی تو کی دا ولی تا برو کھتا ہاں ولی سشو سشو خان دا نہ خبر تے تو دا کو تا کو چل دا چوک دو دا ولی روز دا ہم بارو دے شابر اختر جامے ڈوڑ خراب کرے لوں گا تو کرے نو ما سو نو کھتیو خبر نو کر اور دے کو تا کو دا دا ولی رو گا خبر ہو खान दबा करे, गुजार को करने के खान, गुजार को करने के दतवें करे, चोल कटमल जब कम्बाले उस संचर जरा, तुम असल में दास नहीं समझिए, दास मैं बस पूछ, जमले, खान सलाम अलैकुम, वालेकुम असलाम पकेर, पकेर संजय लेकर टॉप जोड़े खींच रहे थे, खान बस नूर कटमल में संडा था, चिपका دا دا ماغا خبر خان سر اکلا نکان لامی ندا کری کنا لامی ندا کری کنا دا بو غروس کنا چاہ دے لگا تا تو خیر خودے کنا مسئلہ آو جی خیر دے دا سی صاحب دے خان کنا چھے غریب لگ بیرز گرد شوئے لگنو میں کسا کارا مولو کتن آنا آنا مسئلہ اندر دے چھے اکپڑے لو کری وا نا نو کری وا پا خودیا خبر چلتے ڈریپونا پٹ کری و کسا چاچو کینا کینا خان آقا پریک دے رشتے خان تو در چا گل قرص داری خان تا پس خبر کو دے او دن رودا خان سی پتونے کول تا پس رو سرما جگڑ اکنا Ah!
السلام علیکم سر وعلیکم سجے لے کر کلا خانہ روم سے ٹیلی فون خراب شو نو بیگم سے ذرا لے گئے بس بیگم سے تو لو ملک کو ٹیلی فون ٹھیک سے کھا وہ چرا سے نوزان پہ دا سامان مروڑی سامان وہ ذرا بولو ذرا بولی ہاں وہ ذرا بولی ذرا وہ چے خام حالے دا سامان روڑی بہم دربارم کنه دربارم بس و تیک دربارم دا سیب وی چه خام خیر آره ده بیگم سیب وکم نیچی دیما بیزا تا کون ده هوچا دم نام کنه هوچ بچه نزاتی نلگی ورن ده خدای را سیکی بر پر تنخال کم بوده کونه ایش کنه السلام علیکم سر وعلیکم سلام خیر سبا نتیب خیر آره سر پریشان آقون ده خیر خوده سر نه پریشان آقون نیو دوگر دوگر نوولی سر دو سگر ولی دست دی سر ده ده بندو بس بوشی جمیل سیب را غره سر بیلی پوٹا بکوما اگل ابو ورکم رو بیڑی سر کنه کنه مربانی سر مربانی سر سوات دوست یو فایل و دا فزن سنگا چلو سر باغا فیل خو ماتو لکار اوی کمپلیٹ کری ده سر خو سر اگا سر اصل کې سر هغه فایل اوس ډپټي صاحب سره دی سر او هغه وایي چې سر ډېرې اعتراضونه یې کول سر اعتراضونه زما د دوست په فایل باندې اعتراض تا ورته وویل چې دا زموږ د ټولو مهربان دی ما ورته وویل سر خو هغه ډېر سر تیزه دی سر سر تیزه زه تا هغه نه کړم سر سر تیزه په دې دفتر کې زیم گوی گوی تا دیو دو تو پتی تک میر کم پتی تا دیو مرزا پا کون پریشی دادو سٹیپ کون بیو تا سپاسن اوکی السلام علیکم سر رازی جی کیا نیجی السلام علیکم السلام علیکم سر
دکتر صاحب السلام علیکم کینې سر دکتر صاحب خیر نه تاسو کې نه تاسو کې نه کړې تاسو کې نه دکتر صاحب خیر ده مهرباني دکتر تم خلین ټیک ټاک جو تاسو سم کولو جی د فضل یو کیس تاسو سره نو هغه سوړن سر تاسو د سنو ویل ویډیو سا خو هغه کې د سه نه نو دا هی باوجود هم تاسو هغه فایل ایثار کو سر هغه کې وسو د سه خو ته یو سما خبر کې خبره صدا سا زالو نه جان کو سر ز بالکل سر پرم را بدر شه پرم ته زما د خو نه خو زما تا تا اسمان کې ستونه خو تاسو کې خو نه سر یم نه کړ او ته څنګه نه پدې کو سر کې نه کړ دپټ سر سر زما ګنا صدا نه کو ګنا هنا نمبر 1 کار کې تاخير نمبر 2 ادم تاون نمبر 3 حکم دوری نمبر 4 سر سر قسم نه زده اس نه نیم خبر دی خبر واشه یم زبطانه اخبار جوړم اخبار ودر ګپی سایو بابا خير الله خير والله خير خبره موري انا كتبت نيشتا شرطه اللي كده كلت دي كلت ما هو تيجا توكي نكم توكي نكم خان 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 سچل شو دي خان سچل شو بوليس بوتلو بوليس بوتلو بوليس بوتلو فسكي سنه جيب لي بالي اوسف خا خا دوايا خا نر الله خان نر الله خان اه زبردست دزي وسرو كي دز دوت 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 نا خو شكو دي سو پكي اون لگه ده بس پاوا کي بدري مارغا لگي دي دادي تم مر مر سنگ ده ما ته ما خبر هو کس سر شوي دي يرا وي نا نه گاغا دري پاما گس دي گاغا تاکو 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 سر پر له دي مولا تو دي مرک چت دي مرک شي تا دي سابو کنه چ باتر چ با مال نو کريو گره کنه ما يم شفار سو کوچ دي راو کنه نه سان تو وي ورچا ګولې داسې ویلې ورچا ګولې دا خبره کوله ورچا ګولې دا خبره کوله سه بو درې دا سه د غصې نه دا تا په خرج یعنی چغلې ورته خړه چغلې ورته خړه دا دا کنه نه خن میرا کنه دا سه درې دا غصې نه دا سه لمبا لمبا شو دا لاس تاسو چت کو کنه ها وې نو نه سه وای وای ورداسه چې ما دا تاسو چې مال پر پای کې وای نه نه ورچا ګولې نه پر کو کنه ما خبره کوسه چلته بیا دا چې صاحب وکنه چې څه چلو کنه څه بس شو نو ګور دا چې کاتې نو زه نشتا په اوتور دفتر باندې دي کنه او صفا به بیا خبره کوم چې سیم راځي د ورته خبرو کوم بیا ته به خبرو کې ګوره خیر یو شپه خیر چې تانه کیو کې ګوره خیر صرف بنا جوړ شي کنه هو بل شپه وګ کنه پکړ کې به وړو ګوره بل پیسې ما ته وږي ګوره د ټینګې د دې ګوره بدل بدل ته ټینګې د دې کنه با ته معلوم دی هغه مته سپېږه مته سپېږه مته سپېږه به راځي نه راغي سودا دې راوړه سودا سپو ډېر غوسه و بیگم سپ او او کاغذ نو ا کاغذ هم اخو غورځو سس کاغذ یې اخو غورځو او بیگم سپ او لانورم ډېر غوسه و لانورم ډېر غوسه و او ویل نریشه نه بیگم سپ اسم نه اسم نه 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 ته ما ته چا اسو وې اسم نه اسم نه بیگم سپ اسم نه اسم نه ډیره د افسوس خبره ده میرا خانه چې تاسو وندې خلک تماچا ټو په غاړه ته واچي او په یو بل ډز کې صد افسوس خو ټینګ دې صاحب ما سره کومه مجبوری راشي نو بیا مجبوری ما دا وخته ګوره په چونه نه دې سپین کړي پوي شي کنه مجبوری نه مستی مستی اخو بکی یې صاحب خو ما سره ګوره زم راو ته مون الله خان نن نارم جو چنار مول په سلیګلې او بیراولي قانونی پیچیدگی گورے سوی مونگ تلک دا وقت انتظار وکا لا فی الحال بے دم لاس نہ دے او چ قلم پہ لاس برشو تب بخبل گورے چیز ور سکو اگر مثلا دیر ہوا دا او ہوا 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 یاد ساتا میرا خانہ ہوا صرف او صرف دا مولا داد دا دلتا کوئی شو کنا کلکلا خانو دا خو شانت گئی نستا دا دا دیرون میرے خواب بل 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 لرے کا ما سره کوړې ټوکې نه کې تا کول کله خان دا سووي ما خو زه څنګه ګل تاوي تاسو ویل زه نور یو منټ هم دې کور کې نه تیرم ها خیر څه وې دې زه ما خبره خو ورکه شم زه تا خبر نه اورم شاته کا
كل كل خانم او كل كل خانم لا ولا سيب اختر خد خير ولا تشير شيء كان ده وين وين سيب وين سيب بیگم سیب تا دی چوغلی والے خوڑے لیتا وہی تم دی چوغلی بیگم سیب تا ماں ملکا دایا اس پر شہزاد گئے سو کرتا کئی نو پیشما پیشما سنگا چا دیب کل کلا خان زما وائف میس گئیت کری دا کننو دا سی وچ کم دیا کل سو بڑن سر خوڑی لیو چکم دینو سو بڑن سر خوڑی لیو زب چی دینو میس گئیت جوڑے